یا زما پستر ګور تا ګورئ زار یا خوسته خسته دې کرب زلی ونه کړه یا نوري خیری بدر ته نکړم یا رب دې بدرنګ کا چې غرور دې ختم شي خدای دې نه کړي یا وجانا نستا په باچایۍ کې یا زه د ملنګ په شانتي عمر تېرومه یا کلی خو تا ظالمې وران کو یا چې سپینې مټې ګرځېدې په لوړ بانګو یا د سپینې خولې یاران دي نورو زار یا شوتلو پیټو داسې زه ساتلی وما یا یاري دل وړې جینۍ خوند کې زار یا چې غي ګور کې سینه خوله کې درکوینه نو یا خوی نوا بیایي ملک ساتي شیخ لیونی نه دی چې هلک ساتي شیخ لیونی نه دی چې هلک ساتي یا ملنګ دوه ګټې دې وکړې یو دې خیر ټول کو بل دې وکړل دیدنونه لیدلی یار د چا هېرېږي کورونه وران سچې په ما هېروینه یا زمونږ بدماشه ګاونډۍ ده د لوپټې په زمونږ در په غاړه کې نه یا چې یارانۍ کړي نه وي یا لکه هندوبې کلمې غټ شوی وینه یا کور نږدې کوڅۍ لري سات د کور خبرې زمونږ کره راځي نه غم غلاته وي د یو لوګي سره مګر زه جانانه د چرسي سره مګر زه جانانه د چرسي سره یا ستا یارانه د خرسورلي ده یا د خرسورلي چې څوک کوي لطې به خوري نه یا جانانه ستا په باچایۍ کې زه د ملنګ په شانتي عمر تېرومه لږ شان غریب درته ښکاره شومه یا ځکه د بګلو د سرپو شونډو سرونه یا د شین بادرنګ په شان تنکۍ ده یا کم بختور به یې د مالګې سره خوري نه یا که راکوي مشره دې راکړي یا مایي د کشرې سابزي ساتلي دي نه یا یاري د لنډې جینۍ خوند کې یا چې ښایي ګدر کې خوله په خوله کې درکوینه یا خوله یې د ګوړې نه خوږه ده زهر یا د ځینې سر باندې ګني کرلي دي نه یا د ځینې سر یې خوله کې راکو قسم یې راکو چې پې ښخ نه کې غاښونه زمونږ بدماشه ګاونډۍ ده د لوپټې په زمو پلر په غاړه کې نه د خوږېڼو نه یې کږه واړوئ د کونړ سیند په درونټه واړوئ